د هندي الفبا مضمون ګلالۍ محصلینو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. تر دې دمه پورې موږ او تاسې د هندي ژبې له کانسوننټونو څخه د ورګونو توري زده کړل چې د کا ورګو، چا ورګو، ټا ورګو، تا ورګو او پا ورګو. اوس له دې ورګونو څخه ورهخواته نور کانسوننټونو باندې کار کوو. نو زموږ د نن ورځې توری دی یا. په پښتو کې چې کوم ته موږ یې وایو د یا غږ لیکو یې څنګه هماغه ټي رسموو، دلته مارکر ږدو، داسې یوه کړۍ جوړوو او بیا راځو دې ځای سره یې لګوو. نو دا شو یا. دا کا ته تقریبا ورته شکل جوړوي، خو کا کې دا کړۍ ده او دلته یوازې دا دی او بیا دلته راځي چې دغسې شکل غوره کوي. د دې تلفظ دی یا. فرضاً که د یار په کلمه کې نن موږ یو کار کوو، دغه آ چې تر اوسه پورې موږ ورسره انګلیسي لیکو، نن د آ ماترا یا وړوکی شکل هم زده کوو. زموږ د واویلونو دویم واویل دا آو داسې لیکل کېده. ما تاسو ته ویلي وو چې د کلمې په مابین کې او یا د کلمې په پای کې د واویلونو کوچنۍ بڼې چې ماتراګانې ورته وایي دا کاریږي. نو زموږ په دغې کلمو کې د آ اواز ډیر کاریږي. نو موږ او تاسې کوشش کوو چې د آ اواز هم زده کړو تر څو په راتلونکي ویډیوګانو کې موږ او تاسې د انګلیسي تورو د استعمال ته مجبوره نه شو. نو د دې کوم وړوکی شکل چې دی هغه یوازې دا ټي دی. دا ټي د کلمې په منځ او یا د کلمې په آخره کې راځي چې د آ غږ لري. دې ته د دې آ واویل ماترا وایي. نو راځئ اوس دغه یا په کلمه کې کارو، لکه د یار په کلمه کې. یار څنګه لیکو؟ یا داسې لیکو، ورسره بل دغسې ټي لیکو چې دا دی د دې ماترا ده، اواز یې آ دی. نو دا چې شو یا را. را ورسره لیکو. را تر اوسه پورې موږ نه ده لوستې، نو دلته ورسره آر لیکو داسې. نو دا چې شو لکه یار. یا لکه یار. دې پسې کوم غږ چې دی هغه د را دی. را. را څنګه لیکو؟ دلته مارکر ږدو، داسې یو شکل ورکوو او بیا راځو دغسې پاس به کرښه کش کوو. نو دا چې شو دا شو را. را تلفظ یې شی دی را. لکه فرضاً که د راج په کلمه کې. راج څنګه لیکو؟ را لیکو داسې، ورسره بل ټي لیکو او ورسره ج لیکو. ج. ج زمونږ کوم یو دی؟ دا دی. نو دا چې شو دا شو راج. را یعنی راج. یا را او دې پسې چې کوم دی هغه لا دی. لا. لا څنګه لیکو؟ هماغه ټي لیکو په دې شکل باندې، دلته مارکر ږدو او داسې سرچپه درې ورکوو چې دا چې شو دا شو لا. څنګه مو ولیکه؟ ټي مو رسم که او بیا مو ورسره دلته دغسې لا. نو دا شو لا. فرضاً که د لال په کلمه کې لا، دا ټي چې د آ ماترا ده ورسره لیکو او بل لا ورسره لیکو. نو دا چې شو دا شو لال. لال. بل کوم غږ چې د نن ورځې زموږ کوم کانسننټ دی هغه دې پسې وا دی. یا را لا وا. وا څنګه لیکو؟ اوس موږ او تاسې دې ته ټي نه وایو، ځکه دا شکل چې دی دا د هندي واویلونو د آ واویل کوچنۍ بڼه یا ماترا ده. نو موږ ورته اوس د آ ماترا وایو. د آ ماترا لیکو او ورسره دغسې یوه کړۍ رسمو، لکه څنګه چې موږ په با کې رسموله، خو با کې مو دا ماسک کې کراس کوله، دې کې نه کراس کوو. نو دا چې شو دا شو وا. لکه د ون په کلمه کې څنګه یې لیکو؟ داسې او دلته ورسره نه لیکو. ون. دا نا شو. ون. ون یعنی انګلیسي کې ون او په هندي کې ون ځنګل ته وي. یو وارې بیا تلفظ کوو. یا را لا وا. نو په دې امید چې ستاسې به دغه څلور توري زده شوي وي. تر بلې ویډیو د الله په امان ښه وخت ولرئ.